السلام عليكم. زمانو محمد علی بختیار خان دی نن ستاسو سره یو داسې پیغامجن ټاپک بر سره خبر کوم چې زمونږ چا صدې کې او داسې واقع په تاریخ کې نه ده شوی. زه تاسو سره معذرت غواړم چې ډیر وخت نه زنوم، خو خیر اوس مونږ ملاقات ته رالو، اوس به تاسو سره پیغامجن خبره کوم. زمونږ غونډو اختر خو به خیر باندې تیر شوي، زما اختر په خیر تیر شوي الحمدلله، امید لرم چې ستاسو اختر به په خیر تیر شوي. خو سوچوکې چې د مریم په مور به څنګه اختر تیر شوي، د مریم په ماماګانو، د مریم په تروګانو څنګه اختر به تیر شوي. د پلار خبره مونږ ځکه نه کوو ځکه چې پلار غونډ غلطۍ کړو، پلار د دولت دپاره، شهرت دپاره دا خپل لور ووجله. ولې ووجله؟ ځکه چې وي مشهور به شو، دولت به راشي، پیسې به راشي، ګاډیان به وي، نوکران به وي، د دې لپاره یې خپله معصومه لور، خوږه لور وویشتله. دا د زمونږ د خیبر پختونخوا د چارسدې یوه غمناک خبره، غمناک او د شرم خبره ده چې یو پلار خپله لور زیبا کړه. لکه عام کتل هم نه، خپله لور یې زیبا کړه. د قربانۍ پر ورځ چې موږ ځناوران زیبا کوو، د خپله لور زیبا کړه. بیا کور ته راشي دغه د مریم پلار، کور ته راشي خپلې ښځې ته وایي چې اوس به ما پسې پولیسان راځي، ته ما د پولیسان نه بچ کړه او غږ مه کوه. کو چا ترې غږ وکړو بیا به ستا حال هم سم نه. چا ته غږ مه کوه، ما د پولیسان نه بچ کړه او مونږ دا انظام به په دې تره راواړو، نو مونږ ته به ګاډیانی، پیسې او دولت به مونږ غونډ به هر څه نه خلاص شو، پر دې تره به انظام راواړو، تره به ګیر شي او مونږ ته به فایده ملو شي. حالانکه کار هم د غلط کړو. امور سره بیانونه کیږي په دې چینل به تاسو ته هغه بیانونه ملو شي. کو تاسو وګورئ نو مور سره بیانونه کیږي چې مور وی چې زه به په دې ګاډیانو په دولت څه وکم، زه به په دې ګاډیانو او په دې دولت او په کورنو څه وکم چې زما مریم پکې نه. زه بل پولیس ته داد ورکول غواړم چې هغه دې واقعې ته ورسېد، د هغې علاقې خلکو ته داد ورکول غواړم چې هغې دې واقعې د ورسېدل. ډېره غمناک واقع ده، ډېره غمجنه واقع ده. خبر هم پې نه کېږي، مونږ خون د زړه نه خپه یو، او سب ووایو سه وکړو نو. او بیا پلار له شرم هم نه ورتلو، پلار له شرم هم نه ورتلو. داسې انټرویوګانې ورکړي چې پته یې نه لګي چې دې قصوروار دی. دومره د ټوکنجو جړیا وکړه، ما ویډیوګانې د هغه وکړه، داسې اړو لګي نه چې هغه قتل کړی دی. دومره لیکس، دومره په دغه موجون تیرو چې بیانېږي نه. مونږ خون مریم له دعا کوو چې هغې ته جنت نصیب شي. اخو دغه دې ماشومان ته حساب کتاب نه، خو د مغفرت دعا به ورله کوو. او پلار ته به د هدایت دعا کوو چې الله پاک والله عقل ورکي. بل هغې مور له به هم دعا کوو. غونډو ته پکار دي، مونږ غونډو ته تاسو ته درخواست کوم چې هغې مور له دعا وکړي چې د هغې له الله پاک صبر ورکړي، هغې له په دې موقع باندې هغې له صبر ورکړي. او بل حکومت ته درخواست کوم چې د هغې مور سره مرسته وکړي، دا په دې واقعې باندې سخت سخت سزا ورکړي، هغه پلار له مور سره مرسته وکړي. بل ډېر د خوشحالۍ خبره ده چې دا وکیلان دا کیس فری دغه کوي، بغیر چارجز، بغیر فیس. وکیلان دا فری کیس، فری جنګېدل غواړي. لکه جنگ فری وکیلانو بل اعلان کړی چې دا کیس به هغې په فری کې کوي. نو دا وکیلانو هم داد ورکول غواړم، وکیلانو هم دا ورکول چې دا کیس په فری کې کوي. او بل زه پولیس ته داد ورکول غواړم چې تاسو ډېر ښه کار وکړو چې دیم راګیر کوم. خو اوس دې تفشیش صحیح وکړي او دغه کس ترې ډېره زیاته سخته سزا ورکړي. کو جون نو زه به تاسو سره بلې انټرویو کې ملاوېږم. جزاک